سلام درنو لیدونکو د افغانستان مدني ټولنو درې خپل استازي د ټاکنیزو شکایتونو د غړو د غوروي هغه کومه کمیټه سده د تور معرفي کړې دي او یو غړی باید د دوی هلته معرفي شوی خو د مدني ټولنو په منځ کې د اختلافونو له کبله اوس درې غړي ور معرفي شوي دي دغه د غوروي کمیټې ته تیر ځل چې د افغانستان د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د غړو غوروي کوو دې کمیټې ته تیر ځل هم دوه استازي ور معرفي سول خو بیا د غوروي کمیټې یو هم پکې ونه نیو ځکه حق یو دوی دوه کسان ور معرفي کړي وو او هغو مو نه غوښتل چې دې دوه نه یو انتخاب کړي ځکه دا خپله د مدني ټولنو اختیار ده او دوی باید یو کس انتخاب کړي او ور وایي سویس ته په دغه کمیټه کې د مدني ټولنو استازیتوب وکړي او دغه کمیټه به بیا 15 غړي افغان ولسمشر ته ور معرفي کوي او د دغو 15 غړو له منځه به 15 تنه افغان ولسمشر د ټاکنیزو شکایتونو د کمیسیون د غړو په توګه باندې دا تری غوره کوي او معرفي کوي اوس په دې بحث کې چې مدني ټولنې د دې پر ځای چې سره همغږي شي ولې لا نور هم سره پاشل کیږي او د دوی په تصویر باندې څومره منفي اغیز کوي دا او څه تمه نسی کېدای شي دا ځل د غوروي په کمیټه کې دوی استازي بیا لکه د تیر په څیر نه بوي او کېدای شي کوم یو ځینې غوره شي په دې بحث کې میلمانه در سره د فیفا یا آزاد او عادلانه ټاکنو د بنسټ ویاند محمد فهیم نعیمی صاحب بل مل مر سره دلته د مدني ټولنې فعال اکبر جان فولاد صدی دوړ مل منو په خیر اغلس نعیمی صاحب ولې درې کسان تر ډیره هر پوری ز فکر کوم چې اختلاف یو طبیعي مسله ده چې په مدني ټولنې کې هم اختلافات شته په دولت په ساته کې مشته په هر ځای کې چې شي انساني ټولنه ده هلته طبیعي چې اختلافات شته دي او موږ نشو کولای چې دا ټول اختلافات د منځه ویسو خو مهمه خبره دا ده چې د اختلاف د اختلافاتو د حل لپاره بله باید پروسیجرین اوسیږي او د سلاري اوسیږي چې هغه اختلافات حد اقل ته راورسیږي او مختلف طرفونه وشي کولای شي یو مشترک تصمیم ونیسی په دې برخه کې فکر کوم چې هغه قانون چې د تشکیل او صلاحیت قانون په نوم یادیږي د کمیسیونونو د انتخاباتي کمیسیون تشکیل او صلاحیت کمیسیون قانون په هغه کې ویل شوی دی چې په غوروي کمیټه کې یو نفر باید د مدني ټولنې څخه اوسیږي خو دلته مشخصه شوی نه ده چې مثلا کچیرې مدني ټولنه صلاحیت نه په یو نفر نو بیا باید څه کار وشي کوم مرجع ته باید ټولنه وشتون زر کنه دا خو دی غوستون زنه رس دی غوی په قانون کې دا باید د ته اشاره وشي کنه دا خو دی مدني ټولنه وشتون زده په مدني ټولنه کې کنه څنګه موږ دی غوی په قانون کې داخل وشتون زده سده چې مدني ټولنه په مدني ټولنه کې د افغان مدني ټولنه کې چې مختلف سازمانونه دي دې سره سلا نه دی په یو نفر دې خپل مختلف نظرونه لري او اوس باید زه په دې نظر مې چې بل لار وشتون لري یو بل لار باید وی تر څو چې موږ وشو کولای دا اختلافات حل لار پیدا کو اوس وخت مختلف لار شته دي یو لار دا یو لار چې موږ په غو باور یو دا چې کډری نفر کاندي چې وی کا دوه نفر دي څومره چې دي په دې کې باید هغه کس ته اجازه ورکړ شي چې په دې کمیټه کې راشي چې د ډیرو سازمانونو رائے لري کچېر مثلا یو نفر پکې ډیر رائے لري نو طبيعي شي باید دیموکراتیک ارزښتونو ته په پام سره هغه ته باید اجازه ورکړي خو دا کار ولې کیږي خو دا ز فکر کوم چې دا ټول کسانو چې خپل هغه وړاندیزونه ورکړي دي هغه فکر کوم چې کمیټې ته ورکړي د خپل د غوروي کمیټې ته نو دا د غوروي کمیټې وظیفه ده چې باید وګوري چې مثلا کم یو ډیر رائے لري کم یو لږ تاسو خو سره مساوي حق لري په لاس سب سره کوم کې ساده تاسو خو د غوروي د کمیټې یو غړی یاست تاسو څنګه غوته د صلاحیت ورکوي چې غوي درشي تاسو نه یو څه هغه غلط خبره ده چې موږ هغه څوک چې د هم ته د هغه د فرمان په اساس یا د قانون په اساس راغله د غړی دی او د زهم راځم او د بیرته بیا د صلاحیت دی ورکوم چې تمه وټکا یعنی دا زه فکر کوم چې اصلا خبره پدې کې ده چې موږ متاسفانه مدني ټولنه کله چې بنسټ په افغانستان کې ځل شوې ده بنسټ غلط چې ځل شوې ده مدني ټولنه یعنی معنا دا چې انجوګانې معنا دا چې د فوندونو جمعول او دلته هر شینه چې ډوډۍ پیدا کیږي هغه کې چې فساد موجود دی کله چې یو شای د دولت طلب کار پتوګه او هغه عاید نه بلکې د خپل رضاکارانه کارونو لپاره تر سره شي په یوه فساد بنه راځي دلته متاسفانه کله چې د غوروي کمیټې د لپاره کسان ټاکل کېدل غونډه راوخته خو تر څو یعنی هغه پیغزه کوم بشپړه نه وځکه چې د فدراسیون
د مدني ټولنې فدراسیون په هغه غونډه کې نه وو، نه وو راغوښتل شوی، او موږ هم هلته تصادف وراوړو، یعنی یو بل چا خبر کړی و، نه دا چې هغه همغږي نشته. یعنی خبره په څه کې ده؟ نه خبره په دې کې ده چې اصلا د مدني ټولنې چارې معلومې نه دي چې مدني ټولنه به کومې چارې ترسره کوي. که چېرې کې مدني ټولنې چارې وټاکل شوې، او بل دا چې مدني ټولنې خپله په خپله ځان دپاره یو ستراتیژي وټاکله چې کومې ټولنې موجودې دي او په کومه برخه کې به کومې ټولنې کار کوي او دغه چا ته به ځواب وایي. یعنې که دیرې کې دوی یو انسجام وکړو خپله مدني ټولنې، او دوی چارې سره تقسیم کړي، او یو د 15 کالو دپاره اهداف وټاکل، په هغه صورت کې او بیا بیرته د دې اهدافو د تدریسېدو او په هغې د پاتې کېدو او یا د بریالیتوب یو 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 کمیټه یا یو شورا د مدني ټولنې موجوده وي چې هغه ته ګزارش ورکړي چې زه په دې برخه کې تر دې حده پر روان یم. یعنې په هغه صورت کې موږ کولای شو چې د چارو د لارې باور روان سکو، او چې باور روان شو په هغه صورت کې اسانه ده چې موږ استازي معرفي کړو. اوس دغه غوراوي کمیټې ویلي چې که مدني ټولنې خپل یو استازي ور معرفي نه کړي، دوی به دغه روانونه خپل کار شروع کړي، د غړو غوراوي به شروع کړي، ولسمشر ته ساسو درې غړي وسور معرفي شي. زه اوس دلته ستونزه په چیش کې ده، هم فیفا معرفي کړي دي چې څه کسان هغه ورکړي دي، رائے ورکړي ده، هم فیفا معرفي کړي دي چې هغه هم مدني ټولنې فدراسیون معرفي کړي دي. د اوس حل لري چې ده، حل لري دا ده چې ټوله مدني ټولنه د تلویزیون د لارې، د رادیو د لارې اعلان وشي چې سبا پلانلای ځای کې په دغه وخت باندې غونډه ده. اوس دې ته وخت شته کېدای شي سبا دا کار وشي، سبا یې شي بل ورځ دا کار وشي، ولې دغه لپاره موږ ډېر وخت لرلو. د لومړی کله چې د غوروي کمیټې ته په اول چې کمیشنران ټاکل کېدل، دې خبرې راغلو، نو دغه نه وروسته موږ تدابیر باید نیولې وای چې هلته د ګورې د شکایت کمیسیون درس وانخیستل شو. بنان یعنی موږ ناتوان یو، موږ نه توانې یو څه به بیا بیرته موږ ځو چې د ټولنې ستونزې به حلوو. اوس همدغه مسله درازه سي، زه غواړم چې دې ته راشم چې مدني ټولنه هغه اداره ده یا موسسه ده چې د ټولنې او د دولت ترمنځ ستونزو د حل لپاره لارې پیدا کړي. په داسې حال کې دوی خپل او وخت چې په خپله د ستونزې د زیږېدو لامل کېږي، او دوی نشي کولی چې هغه ستونزه چې موجوده ده د هغه فهیم صاحب وویل چې یو طرزالعمل باید، دا طرزالعمل باید څوک جوړ کړي؟ موږ خپل مدني ټولنې باید جوړ کړی وای چې څوک باید ورته راشي، چا په دې کې کار کړی، یا دا چې آزاد هر څوک ځان کوي کاندیدولی شي. یعنی موږ دا طرزالعمل ناقص او یا سم خو موږ باید خپل جوړ کړی وای، موږ دا باید لاس په کار شي وای، ولې موږ مدني ټولنه په دې کې پاتې راغلی یو، او دې باید موږ باید اعتراف وکړو چې موږ هغه چارې چې مدني ټولنې دي اول هغه موږ ترسره کړی نه دي، او دوهم دا چې موږ د مدني ټولنې په توګه اوس یو همغږی مدني ټولنه موجود نه یو. مننه ډېر زیاته. فیفا نیمی صاحب کله سي د انتخاباتو د کمیسیون کمیشنران هم دغه غوراوي کمیټې ولسمشر تور معرفي کړي، اعتراض یې وکړه په دې باندې ډېر کلک. یو شمېر نور مدني ټولنې په سر کې فیفا سي دوی په انتخاباتي مسایلو کې ډېر ښکیل دي، او ویلي چې دا قانوني بنسټ نه لري، څنګه د مدني ټولنې استازي به کینو لغ نه، دغه ډېر وخت تیر شو، یوې میاشتې هم زیات وخت تیر شو، دغه د تاسو درس اخیستوي. اوس بیا تاسو جدا یو کس ور معرفي کړي، ټیفا جدا یو کس ور معرفي کړي، دا د فدراسیون مدني ټولنې د فدراسیون سره دوی جدا یو کس ور معرفي کړي، ولې خپل منځو کې کینه نه سره؟ زه اول مخکې غواړم د مدني ټولنې په اړه خبرې کوم. پولا صاحب خبرې په ادامه، مدني ټولنه د مختلف سازمانونو نه جوړیږي، او دا سازمانونه غیر دولتي سازمانونه دي، او هیڅوک په هغو باندې کنټرول نه لري. کچیر د مدني ټولنې مثلا غړو باندې یا سازمانو باندې کنټرول رامنځته شي، نو هغه بیا مدني ټولنه نه ده، هغه تا باندې دولت تاثیر لاندې راځي. نو د دې عمله زه فکر کوم چې اختلافات یا د یو نظر نشتون په مدني ټولنه کې دا طبیعي خبره ده، او ډیر زیات په نظر رسیږي. د دې لپاره چې دا یو مشخص سیستم نه دی، لکه دولت داسې سازمان نه لري چې د راس نه د سر نه که چیرې یو فرمان صادر شي نو ټول باید هغې پیروي وکړي. خو اختلاف په خپل منځ کې، خو د یو سړي په سر باندې کې اتفاق کوي سره، خو دي اختلاف په لرو په لاسو کسانو باندې، خو دي لاسو کې به یو کس انتخاب وکړي، دغه پروسیجر ولې اجرا نه شو؟ د فیفا چې خپل یو غړی معرفي کړی دی، تقریبا د 200 نه ډیر یا د 200 په شاوخوا کې سازمانونه دي چې د فیفا ملاتړ کوي، حمایت کوي، تر څو خپل یو نفر معرفي کړي، یو کس معرفي کړي د کمیټې لپاره. نو زموږ نظر دا دی کچیر داسې بل سازمان پیدا شي، بس داسې بل داسې یو نهاد پیدا شي چې د هغې
مثلا دغه ډیر سازمانونه حمایت کوي په مدني ټولنه کې، نو موږ حاضر شو دا هغه ته اجازه ورکړو. لیکن خبر پیدا نشي سل خو به نوري خلاصل سره به تاسو خبره کړی و. نه خبرې خو موږ کوو، خبرې کوو، خبرو طرفدار یو. موږ غواړو چې ټول مدني ټولنه له خوانه یو نفر معرفي شي، دا به ډیر ښه وي. لیکن کچیر نشي، کچیر دا کارونه شو چې نه ده شوې تر اوسه پورې، نو بل لار باید ویدل تا چې موږ وشو کوله د هغې د لارې خپل دا مسله حل کړو. څوک مو معرفي کړی؟ زمونږ د فیفا عمومي رئیس معرفي شوی دی. نادر نادری صاحب هغه بل ځل هم سیدین خبر د کمیسیون د غړي ټاکل کړم د یو معرفي سو بیا ونه منل شو. پولا صاحب د جرګې له خوا څوک معرفي شوی؟ ما وختل چې الته ځان کاندید کوم، خو چې ما ولدل چې به هدا ګلګل مری دا او د دلتا یعنی به وځد چې فیصله یو څوک ارزښت موضوع باندې ځان پوي کې کړي چې دلته حیثیت ته ضرر ورسیږي. بنان ما صرف نظر ترنو کړ په غځای کې ما دوستانه ته ولې ځکه ځان کاندیدوم ځان ولې ورسته بیا کله چې دی فیفا کس رائے ورکړه په غځای کې زبې حاضر شم مال پیو سره ته ځکه معافی کوم د سره چې د دې لپاره یو کمیټه وټاکل شي چې کچېری کې لیست یې غباندې راځي او دغه لیست به د شریکوي دغه 15 کسانو سره او دا 15 کسان به وکی کوي او دای به د دې 15 کسانو د نظر نه الته دفاع کوي، یعنی خپل به تصمیم نه نسی. کله چې زنورم روخاله کم تاسو ویلې چې ک یو کس موږ ور د غروي کمیټې ته معرفي کوو هغه کس کوم تصمیم نسی 15 نور کسانو هغه بورډ پریکړه ورته کوي او دای به ځي هغه په دې باندې به دای الته کټینګار کوي. ولې دې غوړز نه چې دا کمیټه ټاکل شوی ده موږ هیڅ خبر نه یو چې نه دا کمیټه و ټاکل شو 15 کس 15 کس به الته و ټاکل شو چې زه هم دې کمیټه غړم نه ماته زنګ ولې ده او نه دې جلسې ویل شي دي نه یو نه بل تر نام راځي پرې چې دا دوام لري نه د غوړوي کمیټې ته موږ شکر مده د غوړوي کمیټې په یو ځای کې موږ دا غ باندې په دې شرط هغه وکړلو په نادر نادری باندې چې دا به دغه بورډ په موجودیت کې بزي ولې نه دا چې مستقل دی او دا بورډ به دته د څوک چې معرفي کیږي او دای به ورته وکړي او کوي پیسې لکوي او دای به الته دینه دفاع کوي او دا دوه نور کسان خبري استي دوه نور کسان هغه ځای کې دوی د دې جرګینه اوتل به احتجاج په توګه د ونه یو ټیفا اوتو ولې د فدراسیون غړي هیڅ په غونډه کې نه و را دا وتی ویني یعنی دلته زموږ هغه غونډم ناقصه په دیوه چې ټول مدني ټولنه ګوره فدراسیون په ټول مدني ټولنه کې فعال دی باید راغختل شوی وای ولې یعنی التم سالي قوي برخورد شوی وو درغختو کې موږ هم تصادف ورغلی موږ یې دعوت کړی نه یو چې موږ یې دعوت کړی یو موږ په تصادف ورغلو او زه ورغلم چې مال زب ځان کاندیدوم خو التم چې ولدل چې ګډوډی دی د مال نه تنتیرې من ځان نه کاندیدوم ولې خبره په دې کې ده چې یعنی مدني ټولنه چې فالغ نور سخپل استاد د غوراوي کمیټې تور معرفي کړ معرفي کړ ولې نه د غوراوي کمیټې د دغه استاد یعنی د باید تل زموږ سره غونډه کړی وای چې تر دې حد پر ورس دغه کار کوو دا کار کوو خود دا کار ونه کړو یعنی د هم هغه کمیټه چې ورته ټکل شي هغه ته ارزښت کایل نه شي اوس کله کې نورم خان کوین درې کسان اوس غوروي کمیټې ته د مدني ټولنو په اساس ته معرفي شوی دي سی حق لري دی و څوکې سال ته باید ولري کنه اوس د غدري کسان تصور څه د څه به وشي دي اوس را بل زل زو معرفي سوی یو ام انتخاب زه به دي یقین یم چې کومګه په چټک ډول سبا یا بل سبا ټول مدن ټولنه را ټولنه کو او یو واحد نظر ونلرو هم د سبا په وی لکه څنګه چې تیر ازل وشول او موږ د شکایت حق هم لرو ځکه چې موږ په خپل کارونو کې پاتره غلیو نه دا چې دولت په دې کې مداخله کړی دا نه دا چې موږ د غوروي کمیټې نورو کسانو په دې کې مداخله کړی دا سړی د ایمانن وجدانن خپل ضعف د خپل اومني کچېره موږ په یو ورځ باندې نه تیفا په احتجاجي ډول وتلی نه وای او دا چې د هغه سان چې دا ترتیب کړی و ټول مدني ټولنه راغوښتي وای موږ به یو واحد نظر لرلای ولې الته د تیفا او د فیفا ترمنځ د دې اختلاف په دې یعنی که اصلا خبره دی وی چې امتیاز اخستلو د پاره وی خو دوی معنی دا چې په دې کې امتیاز مشته ده د امتیاز نه وړي چې استفاده وکړي نه دا چې دوی د ستونزو د حل لپاره او یا د هغه د غوروي کمیټه کې یعنی کسان درست راشي که دوی دا هدف ټاکلی وای زه یقین لرم چې دوی به په داسې کس باندې توافق سره کړی وای ټول بویل ځکه دا ګورې مسؤلیت دی دا کوم امتیاز نه دی خو معنی دا چې دوی د امتیاز لپاره غواړي چې وای کوي ځکه په یو بل باندې باور هم نه لري او یو بل په مقابل کې هم درېږي مننه ډېر زیاته او نیمي سب کله سي ستاسو د ټولنې مشر او معرفي سوی د لغنه ورسته به تماس شته د غوروي د کمیټې نور غړو سره لکه د ولسی جرګې مشر د مشرانو جرګې مشر د سترې محکمې رئیس سی غو بل اخر نظر څه د څو ته وایي کوم مطبوعات خو دوی ولسی کې یو کس را معرفي نه کی مخبل کار د غوروي شروع کوو من کوم مشخص جواب نه دی مطلب رسیدلې ده تبيده او
منګه منتظر یو چې دوی دا منی کوي نه منی او کنه منی ته بي دا منګه منتظر یو او امیدوار منګه داسې امید لرو چې بل اخره د مدني ټولنې نه یو کس د کمیټې ته لاړ شي او خپل هغه څوکۍ ونیسي او خپل هغه مسؤلیت ادا کړي. خبره دا ده چې د مدني ټولنې غړی که چېرې دلته وي که نه وي طبیعي ده چې که نه وي قانوني هغه مشروعیت لږ ضعیفه دی، لیکن کار مخ ته ځي. اصله مسله چې د دې کمیټې هدف دی هغه دا ده چې باید داسې کسان رئیس جمهور ته معرفي شي چې ټول هغه قانوني شرایط یې پوره کړي، هغه شرایط چې مثلا د انتخاباتو په قانون کې راغلي دي هغه شرایط پوره کړي او هغه رئیس جمهور ته معرفي شي، تر څو چې موږ په شکایاتو په کمیسیون کې مسلکي او بېطرفه کسان ولرو. اصل هدف هغه دی. نو دلته کچیر دا موږ هدف ته د رسیدو لپاره اوس فکر کوو د کومه لارې اوس د مدني ټولنو لخوا اختیار شوی د صدرې کسان معرفي کړي دي، فکر کوو موږ هدف ته ورسیږو که مثال د درې کسان یو مونږ منل شي بیا بس فکر کوم په اول قدم کې کچیر ټول د نهادونو د سازمان سره راټول شي او سره خبرې وکړي په یو یا دوه ورځې کې کینی او یو توافق ته سره ورسیږي یو کس د معرفي کې د مدني ټولنې لخوا دا به ډېره خبرې خو سند او کچیر شته کچیر دا کار نه کیږي باید یو بل لار ولټول شي. زما په نظر دا به ډېره بده نه وي که چېرې مثلا د مدني ټولنې کسان ځي خپل عریضه ورکوي د غوروي کمیټې ته، که چېرې دا عریضه ورکوي نو طبعا د هغه صلاحیت یې ورته منلی دی چې دا صلاحیت لري چې ما مني که نه مني. نو د غوروي کمیټې غړي بیا کولی شي چې یو نفر دې تر منځ وګوري چې مثلا کم یو ډېر رایه لري، کم یو ډېر طرفدار لري، اقلیت او اکثریت وګوري، هغه اکثریت او هغه کس چې مثلا ډېره رایه راوړي هغه باید راوړي او کولی شي فولا سبم دا کار څوکۍ ورته ورکړي. دا خو تېر ځل ونه کړم د قانوني پلوه ګوره اول صلاحیت د غوروي کمیټې نه دی، دا معنا دې لري چې یعنې موږ د غوروي کمیټې ته په لوی لاس صلاحیت دې ورکړو چې څوک وباسي او څوک راولي. کېدای شي په همدې کې بیا سبا نیوه کوو کې سیده پلانه یسې وایسته او دې کې سلیقوي برخورد وسي یا دا وشي دا نه دا اوس ثبتول مشکله دی نه. اوس ګوره ډېرې ټولنې دي، فرضاً زه یو بېلګه درته وایم، د احمدزیو شورا ده اوس په اکثریت افغانستان کې دی فعاله ده، تر 5 میلیونو هغه لري کسان لري دا او هغه څوک چې یو کس دی جواز اخیستی دی د درې څلورو کسانو سره اوس تاسو دغه سره مقایسه کوئ او دا به یو ټولنه حسابي کې دا به یو ټولنه حسابي نه. او یا دا چې دوه درې کسان دي هغه د یو چتر په نامه باندې هغه کړی دی، یو چتر جوړ کړی دی د مدني ټولنې، یعنی دا اوس ثبتول ډېر مشکل دی چې څوک ډېر توان لري. زه یقین لرم چې موږ د مدني ټولنې د همغږۍ مرکز نه هیڅوک نه دي کوي، نه سیاسي ګوندونه هیڅوک، ځکه چې موږ ولسوالۍ ته ځان رسولی دی، موږ عملا په ټولنه کې کار کوو خو موږ هیڅ وخت کې نه دي ویلي چې موږ تر ډولو ډېر قوي یو نه، او نه مو شمېر کوو څه ووایه نه. زه یقین لرم اوس ګورې موږ په اویا ټولنې په خوست کې لرو نو اوس په ټولنه نه غږېږو اوس دلته خبره داسې ده کسانو معرفي شوي دي اوس ورځې م کامل دي دوه درې ورځې وروسته دا اوس حل لاره یو ده اوس څه کېږي حل لاره دغه ده چې ټول د دې لپاره چې د مدني ټولنې دغه حیثیت اعاده شي، هم فدراسیون هم ټول نور مدني ټولنې هم فیفا هم ټیفا عاجل سبا بل سبا باید غونډه ونیسي، او دوی هلته نه تنها د دې درې واړو نه بلکې یو بل ارګان نه دی یو څوک راولي چې د دې لپاره چې نن دې دا بیخي پرېږدي چې فرضاً دوی هم هغه مستحق کسان په دې کمیسیون ته راولي، بلکې یوازې یوازې حیثیت د مدني ټولنې په ځای شي. یو کس دې ورمعرفي کړي، دل سړی دې ورمعرفي کړي چې بیخي د دې درېو ډلو نه نه وي. اوندا انتخابات ول نه کیږي مثلا د ژورنالیستانو ټولنه کې انتخابات کې یو غیم یو غړی د مطبوعاتو عالی شورا څور معرفي کې هغه د انتخاباتو 2000 لوسه لغو کې هم داسې مشکل خو اوس کېدې شي راتلونکو څو ورځو کې بیا اوسي د انتخاباتو ولې مدني ترمنځ کې ډېر کسان لکه تاسو ویل ما ځان کاندیداو ګوره دلته تر حد ډېر حد پورې ځینې خاصه ټولنه وي چې په مدني ټولنه باندې خټه چولې و هیڅوک نه ورپی خدال ځکه چې پیالته پیسې وي هلته فوندونه وو هلته اوس چې دوی ولدل نه چې ولاد مدني ټولنه بل فوند کولای شي کار وکړي او نړیوال هم دې ته متوجه شول. نړیوال ډېر یو ښه کلمه ورته وایي چې دا هغه د ډېر ښه منی مکران دي پیسې جوړوونکي اوس دوی اوس ویني چې په ټولنه کې داسې ټولنې موجودې چې دا نه پیسې غواړي بلکې د ستونزو حل دپاره کار کوي. خو همدوی مونږ شکر لري که نه همدغه ټولنستاسو دغه کومې ټولنې ته اشاره لري ګوره نه تر هغه په دې باندې فکر نه دی کړی، هغه په ستونزه په ټولنه کې د حل دپاره نه، یعنې دې هغوی په دې باندې پوهېږي چې دلته مسؤلیت دی که زه ور ځان ور مخته کوم نو مسؤلیت دی زه به جنجال کوم هلته.
ولې نور ټولنه بیا غواړي چې دنه استفاده وکړي د ځان په ګټه یا د شخصي ګټه په خاطر ځکه خوندغه مسله تاسو په خپل منځو کې مطرح نه کړه دا مثال چې پراګندا خبرې کې لیکو دی میز ګردی میز کې الته په دې رادیو کې تلوي کې دا ان په خپل کې نه ناسي سره سره دا غوښته ده ما ما کوول چې ګوري تر څو ټول مدني ټولنه یو ځای راټولین شي او یو فدراسیون ولري او یو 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 داسې شورا ولري چې دوی په ګډه د تصمیم نیولو صلاحیت پیدا کړي او دوی د راټولولو صلاحیت پیدا کړي اوس ګوره په د افغانستان کې بنه هته زیاتې ټولنې موجوده خو مدني ټولنه خاص تر اوسه پورې خاص څو هلکې وي چې مدني ټولنه باندې خټه چولې و ولیکل چې بیا څو چا به ورنه څو به ورنه تل دومره مقاومت کې دوی طالب ټپې په وهله بلې په وهله بلې په وهله بلې په وهله اته د حکومت په بي په وهله د دې لپاره چې ورداخل نشي او اصلي راز د ټولنې پیدا نه کړي د مدني ټولنې ولې اوس یو څه هدا پورې خلک ورنتلې دي خو تر اوسه هم نړیوال ټولنه سره هغه څه حیثیت لري چې نړیوال اړیکې لري سي ستاسو خبر کزره خلاصه کوم تاسو وایئ چې په دې خپل مدني ټولنې په دننه کې ستونزې د دې لامل شوې دي چې دوی نه توانيږي یو کاس دغه ډول مهمه کمیټې ته ورمعرفي کې ډېر مننه نیمي سب اوس داس کوم خوځښت شته یی تصور کې دیسې دا کار به وشي لکه دا کوم ستاسو ویلې نن سبب لر دی غونډه وسی زه فکر کوم چې کچېره د ظرفیت افغانستان په مدني ټولنه کې وای چې مثلا دا سه مشکلات حل کړای وای تر اوسه پورې حل کړای وو زه فکر کوم دا مشکلات شته یعنی مشکلات دسه مشکلات دي چې دي ته یو بیرونی هغه ضرورت دی یو مقررات ضرورت دي مقررات ضرورت دي چې ته وسیږي او د هغه په اساس خل پوښی چې مثلا کوم خواته لاړ شي مدني ټولنه کې خو یو نفر دوه نفر نه دي مدني ټولنه کې مثلا مختلف سازمانونه دي پسل هاوس سازمانونه دي نو کچېره یو قانوني یا حقوقي چوکاټ وسیږي نو بیا خپل لار پیدا کول شي اصل مسله زما په نظر داده چې په هغه ماده کې چې د د انتخاباتي کمیسیونو په اړه قوانين چې دی پغه کې هغه ماده چې راغلي ده چې باید د مدني ټولنې کسان چې یو نفر چې معرفي کیږي دا باید د مدني ټولنې خوای البته باید اضافه شوی وای چې مثلا باید انتخابات وشي یا یو یو سیستم باید یو چوکاټ یو حقوقي چوکاټ باید معرفي شوی وای البته صرف ویل شوی دی چې یو نفر د مدني ټولنې خوانه هم باید البته حاضر وي خدا خو دغه دغه ویل شوی بلوي جرګې راولو په مدني ټولنې انتخابات اشاره شوی دی چې دا کس باید تجربه ولري انتخابات ارسه کې منګ چې خپل کس معرفي کړی خپل نمائنده معرفي کړی دی دغه ټکی ته په کټو سره دغه ټکی ته په کټو سره او فیفا تاسو پیږی چې 2003 کال نه را پدی خو په دې برخه کار کوي د انتخاباتو په څلورو تیرو مرحلو کې کار کړی دی تجربه کافي حد منګ لرو په ملي سطح او بل ملي سطح کې منګ اعتبار لرو نو دې لپاره منګ خپل یو نفر معرفي کړی دی او دوه تقریبا 200 بیا تکرارم تقریبا 200 سازمانونو زمنګ د نمائندین حمایت کړل صحیح منندې ته پولیس فکر وکړي چې کوم دغه یو کس د فیفا معرفي کړي کدا هم د کمیټي ولهم د شپږ نور غړو د پنځو نور غړو فیصله وکړي چې هم دغه دی پکې سي تراس شته بیا ګوره نور ټولن خو زه یقین لرم چې دا ستونزه نه حل کیږي ځکه چې دغه د دوی اختلاف ماول د فیفا او ټیفا دا یعنی په غوړ ځ باندې ماول د دوی ترمن د تفاهم لار موجوده نه ده دې په هیڅ صورت یو بل ته نه تیریږي و دا ستونزه په څه شي اول او ستونزه زوای ما چې ګوره کوم مسله د خدمت وای نه مسله د خدمت وای خو خدمت خو مسؤلیت دی بله امتیاز نه دی بنان دلته او بل دا چې دا دوامدار دند نه ده وکنه د سی خلاصي دلته بنان غرض موجود دی اتمان په دې کې غرض موجود دی چې دوی دواړه دمر شاله دي چې زبای لاټم بل وای چې زبای لاټم نه او بل وای چې زبای لاټم کچری دوی د ستونزې حل دی پر او داسې حالت راولو دریم ولې دریم وریانت مونږ پیدا کوله ها دریم وریانت دا دی چې ښه نه ته نه ځان نه دی او بل سره پیدا کو د دې لپاره چې زموږ استازي ته بلته وکی ولې چې ته دومره اختلاف دی پر دومره ټینګ درېږي ترڅو هغه درنه تیر شو دام درنه تیر شي مانه دا چې ته غواړې د ستونزې حل پیدا کی ها یعنی زه درې وړ وایم چې هم فدراسیون هم فیفا هم ټیفا دوی مسؤلیت دا ټول د موږ د پاتو چې را پاتې راولو د درې وړ مسول دي نه دا چې ځکه دوی وبخړې کړي او د مدني ټولنې استاد لړ نړ تیر زل د مدني ټولنې استاد د غوروي په کمیټه کې نه خو هغه کم استاد د انتخابات کمیشن نغړو په ایسو ټاکل مدني ټولنې استاد یو پکې دا زلم تمام مس کې دی شي ګوره نړیوال ټولنې په مدني ټولنې باندې ډیر تاکید کوي او دا د دې لپاره چې حداقل هغه ولسوکي تمثيل شي نو بنان زه یقین لرم چې دا زلبان وشي دا کار
خو داسې به وي چې د مدني ټولنې نظر به ډېر کم پکې وي، هغه څه چې دوی د غوروي کمیټې خلکو نظر به پکې زیات وي. یعنی تاسو وایئ که د دوی استازی د غوروي کمیټه کې وي نو ډېر ښه استازی به د مدني ټولنې پیاوړی استازی لنډ مهربان فیفا د خوانه چې یو نفر معرفي شوی دی هغه هېڅکله د دې لپاره نه دی چې مثلا موږ وغواړو هغې کرسۍ ته هغې څوکۍ ته ورسېږو. هدف دا دی زمونږ چې کچېرې موږ نه هغه دوه سوه کم یا زیات مؤسسې حمایت ونه کړي، کچېرې رایه ورنه کړي، کچېرې موږ مجبور نه کړي چې موږ خپل نماینده معرفي کړو، نو په هغې حالت کې موږ خپل نماینده نه معرفي کوو. موږ که دا کار کړی دی د پاره چې دلته فشار موجود دی نورو لپاره مدني سازمانونه دي چې هغه موږ نه غواړي چې دا کار وکړي. ډېر زیات تشکر نعیمی صاحب او پولا صاحب تاسو نه دې باس کې را سره وي کاری سي مدني ټولنو خبره بیا خړه پړه دا او داسې احتمال هم لري چې د غوروي په کمیټه کې بیا یو هم د مدني ټولنې استازي نه وي او دغه 15 غړي چې ولسمشر تور معرف کې د شکایتونو د کمیسیون لخوا نه کیدای شي احتمال لسی بیا په خپل همدغه نور غړي ور معرفي کې ولسمشر ته په دې هیله چې مدني ټولنو لخوانه په یو غړي باندې اتفاق راشي او د غوروي کمیټې ته یو څوک ور معرفي کې خپل باس پای ته رسو. مننه خپل میلمه.